د اسلامي دولت د دلي یو ګمارون کی د پښتونې ژورنالისტ حسن عبد الله ته ویلی و ورورا تازه زموږ د امتل لپاره یو سرمایې کېدل شي خو عبد الله ورته ویلی و چې لا جهاديانو سره د یزا کېدل پلان نه لري عبد الله چې د اوسییټیډ پریس خبری ایجنسی سره د دې ګمارون کی پاړه خبرې کولې و ویل هغه د دین لپاره د دې ډلې تر سرګولاندی نه و چې هغه یو افراطی ایديولوژي لري بلکه دا ټول به دي نظر و چې هغه د یو جونیلس پتوګه د هغوی تبلیغاتي ماشينته خاګټ رسوال شي زه فکر کوم چې هغوی خلکو پسیګرځي چې ځینې مهارتونه ولري د مثال په ډول هغوی ډاکټرانو انجینرانو او هو کسونو تړثیالري چې د سیاسي علومو یا د ډول نورو مزامینو سابقه ولري هغوی هو خلکو تړثیالري چې په بلا بلا جبو روان خبري وکولای شي د پاکستان په پا ترټولو لوی ښار کار کوي چې د اسلامي دولت د ډډل پلاویان یو قوی شتون لري د نړیواله پاحاغه هواد کی خپلستون هغه وخت اعلان کړ چې د می په میاش کې د پاکستان د شلو میلیونو په دغه بندرې خار کې پر یو بس یو خنړې بید وکړ چې شګان پکې سپارو د اسلامي دولت د په هندون بنگړو نو کې هم فعالیت کوي د کراچۍ د تجارت د ریداري د سټیجیوي استاد وویل چې زینې رادیکال شي استادان دغه هواد په زین لوړو پانتونو کې تدریس کوي سو نو متر وړ هغوی چې د هرشي درس ورکوي خو د تبریق انصر پکې شامل وي هغوی فکر کوي چې دا هغوی ته د خدای له خوا ورکړ شوی یو وظیفه ده د هغه استادانو د په هنتون په علمی بورت کې هم موجود دي زینوی بهرنی او زینوی ځای روزنه لیدل ده هغه هم دا راځي اته وی زه فکر کوم چې زیني ځای استادان موجودي چې رادیکال شي وي دي هغه د خپل روشن فکرې یو وظیفه بولی چې خپل پیغام ورسوي او هی پوهی کیچه یو څه قدرت لري او اغيزه لري ژورنالیس عبد الله بوول چی د دې ډلې لپاره دا ډیر اسانه ده چی د ځان مرګ او بریدون لپاره خلک پیدا کړي ما په شمالي وزیرستان کې په خپل سترګلیدل دي چې خلک او به چې واهلي او ویل به اجازه راکړي چې لقطه سره یو ځای شم ولار شم او ځان و چې وم د دې جنگل کې کمای نه شته دي خو هغه بوول چی تاسو له هفته کسان د هغوی لپاره یو جایزه ده بلوریت هغه اسناوی چې د متحده ایالاتو ځواکونو د پاکستان د پټابات په خاړ کې د وسمه بن لدن پارسوګنځي د بریټ پوکه تر لاسه کړی هي د القاعده مشر د خپل ملينه د مخه د اسلامي دولت د ډلې سقوط پیښینه کړي وا او خبرداري ور کړو چې لودي ستاد ماتي ورکون مخ کې د خلافت اعلانول به لا ناقمي سره مخ شي